د سورۃ البقره نسم نمبر رکوع شروع شو. یا ایها الذین ایا کسون آمنو چی ایمان میروڑا دا استعینو امداد حاصلی بالصبر والصلاة په صبر کول سره په منځ سره ان الله بشک الله پاک چې د مع الصابرین سره د صبر کوین کدا ولا تقولوا مویت سلیمان په حق د اخچاشی یقتل چې قتل کړی فی سبیل الله پلیرد الله پاک شه امواتن مړو بل احیاء بلکې دا جمدی دی ولکن لا تشعرون ولیکن تسی پابندی پیژینا ولنبلونکم خمخاو من روزمی توسل رب شیئن پسشی سرا من الخوف ودور سرا والجوع پلور سرا ونقصن و پا کمولی سرا من الاموال دی مول زخ والانفس و دی زون زخ دی توسی والثمرات و پا کمولی دی میوی سرا وبشر الصابرین و زرور کا صبر کوین کی بنگونتا الذين صبر کوین کی بنگون اذا صابتهم ارکل شعور سے جدیت مصیبتن س تکلیف قالوا بیدی انا لله جی بشک میرچی خاص الله پاک لری و انا بشک میرچی الیه په طرف دی الله پاک راجعون گرزدین کی اولئک علیہم صلوات دا کسون چی دی پدی بندے مہربانی دی اللہ پاک دی طرف نہ دو من ربهم دی رب دی طرف نہ ورحمت و فضل دا و اولئک دا کسون چی دی هم المهتدون خاص دی سمل یار من دوین کی دی اولئک دا کسون چی دی علیہم پدی بندے صلواتن رحمت تا من ربهم دی طرف زخ دی رب دی دیئے ورحمتن مہربانی دو اولئک دا کسون چی دی هم المهتدون خاص دی سمل یر من دوین کی دی ان الصفا بشک صفا غنڈی چی دا والمروت و مروا غنڈی من شعائر اللہ دی نقش قدر من دی اللہ پاک زخ دی فمن حج البیت بآسک چی قصدو کی نیتو کی دی بیت اللہ شریف اویتا مراولیا عمرو کی فلا جناح علیہ بنشتا دا سگنا پد بندے ان طوف بهما چی توافو کی پد غدوی غنڈی بندے ومن تطوع و آسک چی نفلی شگڑ خیرن نسنے کیو کی زیوتی نیکیو کی فإن اللہ ببشک اللہ پاک چی دا شاکرن علیم قدر کوین کدا دے عمل دے بنگون خبر دا پاک دوری دے فضل ان الذین بشکا کسن یکتمون چی دی پٹی ما آشی انزلنا چی میجر نزل کرد من البینات دی جوت موجز زخا والہداو دی سمیل یارنا من بعد ما ورست دیغنا بیناہو للناس چی میجر بیان کو دی پورا دی خلق فل کتابے پکی توپ شے اولائک دا کسون چی دی یلانهم اللہ لانت کردا دی رحمنا اللہ لرکڑی دی دی لرا ویلعنهم اللعنون ولانت کئی پدی بندی لانت کوین کی الا الذین بغیر دی کسوننا تابو چی دی توباو کی و اصلحو و دروس کی آمال اخپل و بینو جود بیانو کی فاولائک بدا کسون چی دی اتوبو علیہم زپ رحمت سرر گرزیر پدی بندے وانا التواب الرحیم و زچیو بار بار توبے قبلوین کا رحم کوین کیو ان الذین بشکا کسون کفرو چی دی کفر دی وماتو مرشی دی وهم کفارون و حال دی چی دی پو کفر شی اولائک دا کسون چی دی علیہم پدی بند لعنت اللہ لعنت دی اللہ دا والملائکت او دی فرشتے طرف نلانت تپ بند والناس او دی خلقنا اجمعین دی ٹولنا خالدین ہمیشوی دی فیہا پد لانت شلا یخففون وشیلکو عنہم العذاب دی زخ غذاب ولا هم ینظرون ونوی دیتا محلت ورکوشی و الہکم و معبود دیتو سے الہ واحد معبود یودا لا الہ نشتا لیتی بدت الا ہوا مگر خاص اللہ پاک دا الرحمنو چی دی عام رحم والدہ الرحیم دی خاص رحم والدہ